السلام علیکم ورحمت اللہ زیم شامیر خان او بدے ٹائم کی موجود ما په مدینہ منوره کې او په مسجد قباء کې د اسلام په تاریخ کې په مدینه کې د ټولو نه رومبنی مسجد چې چا بنیاد حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم په خپل دست مبارک په خپل لاسونو مبارک کې ده. نو راځي ان شاء الله په دې کې به مونږ هم کو د مسبخین د مستم ده او د دې زیارت به هم کو او تاسو به هم زیارت وکړي. اذان شروع شو بګي کوبا د اسلام د تاریخ رومنی مسجد دی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په خپل لاسونو مبارک د دې بنیاد اخلی وو. مسجد کوبا د بنیاد رومنی کانه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم، دویم او دریم کانه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ اور حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کې خودو. دې وجنا په اسلام کې مسجد کوبا ډېر تاریخی اهمیت لري. چې دا د اسلام په تاریخ کې رومنی مسجد دی. په لکونو مسلمانان دې مسجد ته راځي هر کال او دلته کې دوه رکعته مونځ کوي، ځکه چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو کور کې د مونځ تیاری وکئ، یعنی ودس وکئ او را روان شئ مسجد ته راشئ او مسجد قباء کې دوه رکعته مونځ وکئ. تاسې دا د یو عمرې برابر ثواب لري. کوبا په 14,000 او 600 میټر باندې محیط دی. د مسجد کوبا څلور اوچت مینارونه دي او شپږ ورکې غټ ګنبدونه دي او شپږ 50 یې واړه ګنبدونه دي. دې مسجد سره نږدې یو لایبرری هم ده او ورسره د زایرینو لپاره چې کوم د دې ځای ته راځي او زیارت کوي ورسره یو ورکوټه شان مارکیټ هم دی. مسجد کوبا د مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم نه 15 کیلومتره فاصله کې دی. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم با کلا په اوخ باندې او کلا پیدل د مسجد تاتلو او درکاته منځبای پکې کولو. تاسو مونږ ته ضرور ووایئ په خپل کمنټ کې چې ستاسو دا ویډیو خوښ وه او که خوښ مو نه وه پلیز ضرور کمنټ وکئ او ویډیو لایک اینڈ شیئر ضرور کوئ. دوستانو مونږ به خپل ویډیو دلته ختم کوو او تاسو پلیز چینل ضرور سبسکرایب کوئ. ستاسو ډیره مهرباني.